بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم دوستانو, امید لرم تاسو ورو جوړ اور خوشاله وي اور ژوند په مزه کې. دوستانو دیر کې ډیر زیات ظلم شوی دی, زیاتې شوی دی. ورور خپل خور په غیرت په نوم باندې قتل کړ, اخر دا څه غلط کار کړو, ګناه څه کړی و, څه خبرې باندې غیرت وکړو. دوستانو دې برې کوم ټول معلومات دی ویډیو کې شریکام, اور کا تاسو ټول معلومات باندې ځان خبرول غواړم. مونږ ویډیو ځان سره تر اخره پورې ګورئ, اور چې کوم ملګری مونږ په چینل باندې نوی دي هغه دې مونږ چینل مخا ځان سره سبسکرایب کړي, ټلې نه ښاندې وي تاکہ مونږ راتلونکي معلوماتي ویډیو تاسو ته اسانه سم لاشي. دوستانو دا واقعیا د دیر دا چې ورور خپل خور په غیرت باندې باندې قتل کړه, په دې غیرت باندې چې ورور خپل خاوند سره موبایل باندې خبرې کولې. کیکدن شوی خو ته نشو ویل وده کړي بوته, ځکه یو ولې چې دوی نکاح شوی. نو نکاح کې د رخصتي شرط نوی مونږ یو رواج جیسے جوړ دا چې مونږ چې نکاح وکړو. اصل کې نکاح چې کله اوشي نو الگ ته دا اختیار وي چې جینې ځان سره بوزي. خو مونږ د معاشرے صدا سے دائرے راتاو کړی دی رسم و رواج والا, چې هغه کې مونږ مجبور یو هغه دایرو نه مونږ بار نه شو راوتل. هغه دایرې کې دنه پاتې شو نو باچو کا کې دایرې نه لګوند بار ته راوځو نو مونږ قتل واجب شي. نو دلته داسې یو گیم وشلو چې ورور خپل خور چې کله موبایل باندې د خپل خاوند سره خبرو باندې ګیره کړه نو هغه ته ډېره زیاته غصه ورغله او خپل خور قتل کا اور کور نه وتښتېدل. پولیسو د الګ گرفتار کړو اور پولیس وایي چې دغه انتها کړی جهالت انتہائی کړی دا پل خاون سے خبریں کولے پردی سڑی سے خبریں نہ کولے. نکاح کڑی الگ اور جنے الگ پر باش دے دا جنے چی دا دائی ویشی دا دا جنے پر موقع بنے مڑا شوی دا ہسپتال پر نظر رسی دلی. دوستانو آخر دا ظلم اور جہالت انتہا پر مونگ کلا پرے کو اور دا چکم الگ اور جنے جزے دوی تہاں دا خبرہ کول غارم چی تاسو تا پاتا دا چی دا مونگ حدود دی مونگ دی حدود نہ بار نہ شو وطل. نو تاسو بے صبر ولی نکے خپل حدود کے پاتے کے گے چی دا سے واقعات مونگ معاشرے کے نہ رونما کی گی. بے شک خزا خوندو خو مونگ معاشرے وطا دے خبرو اجازت نبیر کولو. دوستانو دے برے گے تاسو سرائے دا کومنٹ سیکن کے پر رائے تار ضرور کیو. السلام.